زمانونو قرآن شریف دا اللہ کتاب دے او زمانگا استاسو دا ہدایت تا پار اللہ نازل کرے دے دا دے قرآن شریف پا مونگ یو سو حقونا دی اگا حقونا بے مونگ پورا کوو کم پورا نکلل نو دا قرآن شریف با دا اللہ پا دربار کی مونگ بیارا کائے گی اللہ قرآن شریف کی اقبلہ فرمائے ای با اللہ توئی کہ یا اللہ دے انسان زشاعت غرزول مال توجہ ندرہ کردے اللہ ستا کتاب و ستا کلام سرد تعلق ندر قائم کردے نو بیا با مونگ رب العالمین تا چھ مدعی قرآن شریف شی دا اللہ کلام او دربار دا اللہوی او قازیم رب العالمین وی فیصلہ کا ان کے او گوام رشتونی وی نبیہ بسکو تو حقونا دا قرآن شریف و منتاز تولو دیگو ہے لنبی حق دا قرآن شریف دا دے چھے من ایمان پا قرآن ساتھ ایمان پا قرآن ستھا ہوئے کہ دا اومنو چھے قرآن شریف دا اللہ کتاب دے و دا اللہ کلام دے او دا اومنو چھے قرآن شریف پٹولو کتابونو کے اخیری کتاب دے ردن بس بل کتاب نراغل دے و نبراش او دا قرآن شریف چھے پا پیغمبر نازل دے اگا اخیری پیغمبر دے دا اگا نبس نبل پیغمبر نراغل دے و نبراش دا اخیری کتاب بس قرآن شریف دا ٹولو کتابونو ناسخ دیتا ایمان ہوئے او ایمان دیتا ہوئے کہ دیکھ کم سی دون اللہ لازم کری دی ابا کو انکار با نکو منزوئی کوا کم انکارو کچھ منستا ہوئے کافر شو با روجہ با نیسے حج با فرض کدے او نکلل گنانگار شو کدے انکارو کو ایمان دے پہ ختم شو نو بیا سڑی دے ایمان نوزی گورے کافر کیے گی حج نشتا کافر شو روجہ نشتا دا قرآن دا حکم منکر کافر شو زکاة نشتا کافر شو زنا حلال دا کافر شو دا طول دا اللہ تعالی چکا محکامات تی کپا دی دا عملو کو خو غال دا اخلاصا کدی انکلو گنانگار شوی خو که انکار دیتے وکا کافر کے گئے دیتے ایمان ہوئے دا اللہ دا قرآن پا آیتونو با بالکل زمون ایمانی تصدیق بھئی سبا وایو چی اللہ دا چی سمر احکامات دی دا ستار طرف نہ دی دا زمانم دلن ایمانم دلن دا دین انکار نکوم کدین ایم انکارو کدمانا با ایمان لارشی پا دیسی زنو رونو زان پوئے کے ہون خوپا زمیدارے زان پوئے ہو یعنی با کل کرو ہو کم تو خون بکرو ہو سبا کو سبا کو ولی دنیا کے منگل روڑے رہ دی پیسے رہ دی او دکان او باسم او کم زی او باسم او سا سامان واچو او کم بڑیر چلے گی او نوکری کو من او کم تعلیم او کم میڈیکل او کم کے انجینئر او کم او تجارت کم نو کم روان کم دیل سونا خواری کو سونا زان پویو او دین مولا تا پریخیر قرآن مولا تا پریخیر ولی تا سا قصب خونه لی لور زوی لور دی تک شوی او قصب دی پکار دی چی پلاری لوری چی زوی لوری چی دا پلار اغا نصب را دیگی پلاری ترکان دی پکار چی زوی ترکانی ہوگی چی دا اغا پلار اغا نصب را دیگی خلقو تا پیغور که پلار دی اغا کار کو تو خوشی کرده لیکن مولاتو قصب ننه چی پلاری مولا دی زوی دی مولای او نور خلق دی مولیان نی نا قرآن خو زمون ستاسو دا دولو دا پانا دا قرآن خو اللہ پا حضور پاک صرف دا مولا دا پرندر نازل کرے قرآن خو اللہ پا رسول اللہ مبارک نازل کرے زمون ستاسو دا دولو دا پانا نو ویلیم دا قرآن پرے خیر انہا دا القردے قوم ات شاعت غرزول اللہ پا وی دانا چی دی مولا شاعت غرزول ربی سنگا دے اتخذونی محجورا وقال القرآن کہ دے شاعت غرزول یا بسکر نلوم بے حق پا قرآن شریف ایمان دے دو صفتو نخدے قرآن لاغ ورکڑی جدے یو کتاب نشتا یو دا صفت جداد اللہ کلام دے خبری نور کتابو نمگوری دا اللہ کلام دے
باغیم دا اللہ دا کلام اطلاق شوی دے ہم دا خدای خبری دی لیکن من چی واوی چی قرآن کلام دی نور ندی دا غیر دا مانا چی قرآن دا خدای خبری نازل شوی دی جبریل علیہ السلام بر اولد حضور پاک دبے پیش کولے او نور کتابون پا حیثیت دا کلام و دا خبرو ندی نازل اغب پا لکل شوی پیغمبر لرا گلے دی اخپل پیغمبر لے لکل شوی را گلے دی او قرآن لکل شوی ندی را گلے پا دیرشتو کالو کے او پا دو میاشتو کے او پا دیروشتو رضو کے قرآن خدای نازل کرے دی او پا دے کے نہ کالا نہ میاشتے نہ ہر وزے پا مدینہ منورہ کے نازل دے او باقی پا مکہ مکرمہ کی او نور کتابوں نے او دل لگلے لہذا نزول دا قرآن دا کلام دے دا اللہ خبریں او نور چی دی مکتوب لکلی شوی را غلی دی نو ٹول دا اللہ کلام دی پا غیم دا اللہ دا کلام اطلاق کی نمبر ایک نمبر دو سے دی نمبر دو دا دے چی قرآن منسوخ نہ دے تر قیامت پورے نافذ العمل نور منسوخ شوی دی نمبر تین نور کتابونا دا تحریک نہ تحریف نہ پا امن نہ دی دا گڑوڑے دونا او قرآن پا امن محفوظ پروت دے الحمدللہ نمبر چار نور کتابونا دا خپل پیغمبر موجزے نہ وے او قرآن شریف زمان دا رسول اللہ مبارک تر قیامت پورے موجزہ دا بعض کتابونو تعلق بده او خاص قوم سره او دا قرآن شریف تعلق دا عربو سره نه دی دا خاص قوم سره نه دی تر قیامت پورې چې څومره دی ټولو سره تعلق دی ایمان به پدې ساتو نمبر ایک دے کے ذہن کو اچھے گورے دا سے خلق نن روتی دی پدے نیٹ باندے چھے ہوئی دا خلق کلونو کی شکونو او شبہے پیدا کئی کہ ستاسو ایمان پا قرآن او دا قرآن پا احکاماتو او قرآن شریف کی چیز اللہ را طرف رکم سیزو نازا دل دی باقی بستا سو ایمانی چی بالکل دا دا اللہ را طرف ندی دا لن ایمانا پوٹے دا ویخت برابر شک پکے نکم او کبی انکارو کدا با کافر شک نمبر ایک نمبر دو دا قرآن تلاوت پکے دے دویم حق دے لستل دا قرآن شریف الذین آتیناہم الکتاب یتونہ حق تلاوتہ تلاوت کی دان ثواب اگر خلق قرآن شریف فرمائیں آتینا ہم الکتاب چی منگو قرآن ورکو یتلونہ حق تلاوتی خشتہ طریقے سرداغ تلاوت کے حق تلاوتی ہی کی طالبانو تا منگو گدے خبرے کو خطاسو تا مختصر خشتہ تلاوت کے کل مزیدہ سوچ سر تلاوت کے آداب سر تلاوت کے فقلار قلار تلاوت کے او قرآن شریف لولی دا سنه لکه پر رمضان کې چې دا مون خلک بعضی مولیات په تراو کې وي دا خو د قران پورې خنداګانې دي ټوکې دي بعضی مولیان پر رمضان کې تل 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 خدای ته وګوره ټوکې کې قران شریف پورې ما یو شپه کې قران ختم کړو ٹھیک ده که د تجوید مطابق ختمول شي خو ډېره ښه ده خو که داسې ختمه یو آیات شروع کړو پنځلسم ته ودانګي نو پنځلسم نہ بیا گن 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 نو بل تاو دانگے غوبے پکے وے دا قرآن پورے ٹوکی دے استہزا دا او ڈیل وے جرم دے کلی تلاوت بکے وے مزیدار تلاوت بکے وے دا قرآن شریف او دا دا رسول اللہ مبارک صفتو اللہ پاک نچے ابراہیم علیہ السلام کم پیغمبر غفت دے نو پا صفتو نو کی یو صفت دا دے ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک خدا دا سے پیغمبر زما پا دے بچو کے پیدا کا جستا قرآن شریف او آیتو نو تلولی یتلو علیہم آیاتک تلاوت ویعلمهم الكتاب والحکمہ او چی دا قرآن و تا امخی او دا غید عمل لارم و تا امخی انک انت العزیز الحکیم خشتہ طریقے سر تلاوت کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی چی کلم تاسو دا قرآن شریف تلاوت کوئے او قرآن لتوجہ ور کوئے نو تا تا اللہ متوجہ دے خنداز سر با دا قرآن شریف تلاوت ور کوئے خشتہ دا زلنا با تلاوت دا قرآن شریف کوئے او جالے دا قرآن شریف تلاوت سرا حضرت ربیع رحمت اللہ لے اغلی کی چی امام شافی رحمت اللہ لے چی با دا قرآن شریف تلاوت کو ما شا اللہ نو لوے لوے علماء وی من بلارو دے امام شافی تلاوت تا با موکے خودو چی من اجالو
داغه جړه به موږ له جړه راوستا هغه به داسې تلاوت کو چې جړل به وسره موږ به وی چې د ترکینو چې دا تلاوت دی ورو نو چې وجاړو نو چې هغه به تلاوت کو جړل به موږ به ورسره جړل او دا د پیغمبر مبارک خصوصیت دی عائشه صدیقه فرمایي چې پیغمبر علیه السلام به د شپې تلاوت کو ولاړ به وتحتا تورمت قدمه خپې مبارکي به پړسېدې ول جوفه عزیز کعزیز المرجل او دې سینې به داسې غرار کو لکه کټوی چې په اور پرته یو جوشیږي او غرار کوي وجعل قرآن سره او وی که جړه نه درځي په تباکو ځان د قصته په جړا کا ځان جړغونې کا او دا سوچ وکا چې زه الله سره خبرې کوم الله ما سره خبرې کوي ماشاء الله قرآن خدا خدای خبری دی نو زما جبه دا زه خبری کوم او دا الله کلام نی ما سره خبری کئی دا تلاوتو کا دا دا صحابه صفتو دا دا پیغمبر مبارک صفتو دا دا حضرت ابو بکر صدیق صفتو دا دا حضرت عمر فاروق صفتو دا دا حضرت عثمان ذو النورین صفتو دا دا حضور پاک صفت تے غیب دا سے تلاوت کو دا شپی بے تلاوت کو بخاری کے مشکات کے روایات شتا حضور پاک سار ورتوی ابو بکر تا باندې په بیگا ما چا کرو لگاو قران دل است خو ډېر پټ پټ دل است په قد اسمعت من ناجت الله چې کوم ذات ته مې لست هغه په پټ موري کنا هغه ته مې و عمر تا خو ډېر په زور لست او ته سوي او قد او د مې را پاسو او شیطان مې شړ نه ابو بکر لگاو سپور تک لک پټې غندې کبل سوک اوری چې دا غم ثواب شي او چې لک پور تکې نو سړی له شوق هم ورکی توجه برابر شي او حضرت عمر ته ویل کټ کا چې چاته تکلیف نه کړ لک پکلا چې چاله تکلیف نه پر اوس فکر په جمعه ته وکاو ته را د شپې پنی مش په پاسه او په پیش باندې پاسه ولی مریض ته تکلیف شو کنه بعضی بیمار دی غریب په ګولې چولی ځان به ود کړی او تا وته په تهجد او ټیم کې غوبل جوړ کو نو هغه غریب مکه مکه قرآن شریف پر یاد لپاره مې استعمال دا خود نه لپاره مې استعمال له مریض ته به تکلیف ورسه سو په تهجد کې مون باندې به نه کې سو مولا به کتاب ګوري مطالعه به کوي هغه به پوه نه کې خزه به ماشوم ود کوي تا وته په زور تلاوت شروع کو هغه خدای دې پریشان کی و نه دا خدای قران نه مزه وای نو دا خدای دا قران بل آداب او هو په دې قران خلق تنګي نه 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 خلق نه تنګيږي خدای دا قران شریف آداب چې کوم اصول دی باغې به عمل کو سار مون دوه رکعات کو کته وای چې سار سلور کوما نو دا دشمن پیدا ګناه دی وکړل ما خام درې دي کوي سلور کوم چې خدای خوشاله شي ګناه دی وکړل عبادت په هغه آداب کې چې کوم آداب د رسول الله مبارک نه ثابت دي هله کنه ستو معنا کې شپې تلاوت دوی کړې صحابه او د شپې زمون تابعین هم کړې حضرت عثمان رضی الله عنه څنګه تلاوت کړې دي بیت الله ته ننوتې دي او په دو رکاتو کې دو ځله قران شریف ختم کړې دي او ساتې د قران شریف د پاسه وته ده دشمن پراغ باغیانو په املا او او قران ته ناس تو شهید کو وینه په قران شریف د پاسه پراته ده داغه د لاس لیکل قران شریف ما په ازبکستان کې لیدلې په تاشخان کې غړ قران شریف لیکل پروت ته او ما په خپل سترګو لیدل چې هغه په حکم کم لیکل شوی قران شریف سره شوق او محبت او مینه او شغف نو زمایرونو قرآن شریف تلاوت دا دویم حق شو دا قرآن شریف چې موږ به دا قرآن شریف تلاوت بکاو سونا بکی اوسا بعض علماء وی دروازه به یو منزل پورا که یو منزل منزل سونا دی فمی به شوق زمون دی طالبانو تخا فمی به شوق دینا معلومو دا سورت فاتحه نا سورت مائده پوره دا یو منزل دا با دروازه د سورت مائده نوالا تر د سورت یونس پورې دا دوه منزل دا په دوه مرتبه دی د سورت یونس نا د سورت بنی اسرائیل پورې درې منزل دی دا په درې مرتبه او د سورت بنی اسرائیل نواخلا د سورت شعراء پورې دا سلورم منزل دی دا په سلورم مرتبه
او د سورۃ الشعراء و الصافات پورې دا پنځم منزل دی، دا پنځم مرز به وي. او د سورۃ الصافات نه سورۃ قاف پورې شپږم منزل دی، دا به په بل شپږم مرز به. او د سورۃ قاف نه والناس پورې بل منزل دی، ور وځه کې به قرآن شریف ختم. بعض علما او بعض علما وینا دیر سپاری دینو دروازه روزی سپاره وای میاش کې خطر. او بعضی وی نه د څلوېښتو ورځو قرآن شریف کې یو ځای کې د موسی علیه السلام د چلې ذکر راغلی دی، په څلوېښتو کې پوره کوه. او زموږ حضرت امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې کال کې به یو ځل خامخا قرآن شریف ختمه وه. کال دا ډېر اسانه شو خبره، لیکن دروازې یو سپاره کوي یو تلاوت دروازې یو سپاره کوي، نیمه سپاره کوي، نیمه سپاره سلور مې څخه کوي د قرآن شریف تلاوت چې دا الله په دې کلام هم جبلم دی. اوس که چاله په ناظره نه ورځي نو شروع کې الف دبر آ با دبر با، اوس شروع کې خپل امام سره شروع کې، خپل استاد سره شروع کې، ته خو زده کېږي. او که زده دې نه که مړ شوې د قرآن په زده کړه کې الله به د شهیدانو په صف کې تا پاسي، نو ولې نه زده کوي؟ زما جبه ډیره غټه ده، جبه مې درنه ده. اوس دته ریډیو اکدم چې سندره ته یادولی شي که نه شي یاد، جبه څنګه درنه ده؟ شروع کا ټول چې چا قرآن په ناظره نه دی ویلی نو په ناظره شروع کې د خپل استاد الف زبر آ با زبر با دا زده کې. که زده دې نه که نو چې مړم شوې د شهادت اجر به خدای پاک درکړي. شروع کې او تر هغه پورې چې ابن شروع کړي نو قل هو الله احد سورۃ حضور له ورځې کنه دا لولې سورۃ اخلاص نام د قرآن شریف تلاوت دی، خپل تلاوت دا به کوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی تاسو دا خو خوي چې یو سړی بازار ته لاړ شي د مدینې مفتو کې وته یو اوخ میلو شي یو اوخه قیمتي اوخه سربا وی کلنا نحب یا رسول الله من خطوط اخوه چې زه بازار ته لاړ شم څوک راله خیراتي او خراکي وی دا یو آیت تلاوت چې دی او دا یو آیت نو دا یو اوخې نه پکې ثواب زیات دی لکه اوخه چې خیرات چې دوه آیت لري تلاوت کړ د دوه اوخو نه پکې ثواب زیات دی لکه دوه غټې سربي اوخانه چې د خدای په نوم وقف کړي څومره لوی ثواب شو پکې. او بیا په بعضې صورتونو کې چې کم کمالات دي حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمایي وی حضور پاک مبارک د زکات د سرسائیں اغا سامان را غونشه ونو زی و تکین علم کی ردی ساو کہ کاو یو سالی را دی وی پا لپو لپو غنم را لی غلا او زولی تا غرزی حلکت شربی گیم نا ظالمہ زیسو مخامخ ناس دی مانا حیام ندر دی او بیاد بیت المال غلا کے وی ورا لمکلک میونی رو وی ما ته ډیر فریاد او شکا شکایت دا و حاجت دا ډیر غریب او اوګي او بچی می دینا زکا می دا کارو نو فرحمته رما پر رحم راغ فخلیت سبیلا نو پرې مخ سار کرالم د حضور پاک مجلس دا نو رسول الله مبارک رات سوي ما فعل اسيرك البارحه الک قیدری سشو دا معجزه ده حضور پاک دې تر پیغمبر معجزه دا د الله په اختیار کې په خوخه وي حضور پاک د حضرت ور واچول حضور پاک د الله پاک وي دا الله رسول رحم می پراغ ډیر پر یاد یو کنو پرې می خو وي بیا راځي بیګا دې بیا سه بو غره را ناست انتظار می کو دا آشنا بیا را بیا په لپ په لپ غلا ساده تر اچي ورغر می وال او کلک می ونیو ظالمه حیا نه دردی د بیت المال شي پټه د بیت المال وی بیا و دونه زاری وکړه او بچی می دی دا دی دا نو صحابو کې رحم نو بیا وی پرې خو دا سار کې عالم حضور پاک مبارک کو فرمایل ما فعل اسیر البارحه از څنګه تی دي څه شو څه وکړل ما یې سه بیا پر یادو کده ما پر رحم راغې پرې می خو وی بیا راځي لن اعود نبر اعظم وی دروغ دته وی بیا راځي وی بدرې مشبه بیا ساو کې کوله دا جدا شنا بیا راځي وی کلک میونه وی ډېر ټوپونه وال مې چې نن دې نه پرېدم
دا دریم زل دی او د حضور پاک مجلس ته بوزم. وی ما ته وی چې یو شعر ته خیما او ډېره فایده دی در پکې ما پرېږدي او د آخرت او د دنیا فایده ده. ما وی بالکل پرېږدم. نه څه وی چې کله د شپې و د کېږي آیت الکرسی لول د الله د طرف نه به ستا څوکیدار ولاړ آیت الکرسی لول پرې مې خو ما ته دم وخه چرا علم رسول الله مبارک سار بیا تپوس کو قیدی دی سچو میں دا اللہ رسول ما تقوی دم و خواہ حضور پاک سو فرمائل وی کذوبن سڑے کو انتہائی در اغجن دے لیکن صدقت آتے خبر رشتیا کرے ازم ان طالبان وی الکذوب قد یصدقو وی در اغجن ہم کرے کلے رشتیا ہو اس دا شیطان خبر دلیل نہ دیکھ وارے اخو در اغجن دے خو پیغمبر دا خبر دلیل شو جی پیغمبر مبارک وی خبر رشتیا کرے نو گور آیت الکرسی کی دی بولو ستلا دا اللہ دا طرف نا سوکیدار لا یزال من ایو حافظ سوکیدار بدا دا والا دا بلی دا ایمانم سوکے کئی یوازی دا مال سوکیدار نا لفظ مطلق دے دی بستا دا ایمان ہم سوکے کئی چی ایمان دے خراب نشی کپا دے شپکی دا نسا خیجی نو پا ایمان بمرے واہ واہ. او یو روایت کې همدا قصی دی چې د شپې څوک سملی او آیت الکرسی وای او د دنه سعودي په ایمان لا زکه کرا آیت الکرسی بس خدای لولې کړ او حفاظت د بدن بدی می بعضی بیماری د شیطان د وجه نه راځي بعضی د پیریانو د وجه نه راځي نو د پیریانو د شیطانانو نه بده خدای محفوظ کی او دا چې کوم غلط سوچونه در ترازی دینه بر خدای اخلاص کی او دا مال بدی من لے حفاظت تو کی او دا بچو بدی من لے حفاظت تو کی دا غل غدو ڈاکو نہ بری خدا حفاظت تو کی عقیدہ بس آتے ایک بار تاکہ او ظلمہ دا ویلو یو سری راقی بی مولوی سے وی تا دا دیر مو دا مخکی کلو نا مخکی تا وی ایت کرسی لولو رے اللہ بدی حفاظت کی نمو خدا شپے لستے و سار چر عالم نو غل کندر کرو غل کندر کرو آسی میں اللہ لرالا میں تا تماشا ٹوپک نا وی تماچت میں لبالا لان دے پراتا وہ ڈکا پراتا وہ خطا وی ایت کرسی لو لینو ما غول استا میں خبر و سرما دے ایمان کڑے وا میں کپا ایت کرسی دے کلک یقین میں نو تماچا بے دبالا لان ڈکا رکے وا تا پا تماچا یقین روحانی اسباب مضبوط یقین غواری بس کلک عقیدہ غواری ایمان چی وقتی ما کم ہوئے کلک یقین غواری چی دا پیغمبر مبارک ہر خبر رشتونے دا او دا قرآن پا دے آیت کی جی پیغمبر مبارک کم تاثیر بے لے اگا اثر پکشتا حضرت عسید ابن حضیر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی بخاری کے حدیث دے وی دشوی میں تلاوت کو پا کوٹا کے نو پا خواب دے زمیدار و کوٹو کے اس دشتا او یو طرف تاو پا کے خلق سملاستے دے لو بلخواب سالوی تا دے تو پر للا ٹھیک دے تو رو کوٹو کے بدل اب گرم ہوا پا جی میں کے پا دے کوٹا کے با دن نخاکو سر ساروی والاڑو ما لیدلی دیو دے مشرانو تا پتا وی اس تلالے شو پا کوٹا کے ما دا قرآن شریف تلاوت کاو اس ٹوپو نکلے چی ما با تلاوت کاو اس پا ٹوپو نوان چی تلاوت با میں بند کدا اس ٹوپو نو بغلی شو وی دا مازو وی احیا دا اس پو سر نیز دیم لاستو وی دا پاس ایدم چیسے نا دا اس پا دی ٹوپو نو کے چتا دا ما پا دی دویخ بیر کی نری ازوی میں دیکھ واقع وی چھے بار میں قتل دا دروازے میں خیتہ پوریہ دراخ کتا شوی دا او اگے کے دا سی پڑقا پڑقی دا چراغان پوریہ دراخ کتا را پڑقا پڑقی دا چراغان راغ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے علوی اگی و تو فرمائل اے اسیدہ لسلو لگوارے مبندہ و بیا وی سیب دا دی وجہ میں بند کچھے ما بی پزوی میں اس پے کے نہیں وی تاولی دل دا سو دا سکینہ علماوی فرشتے را کوزی شوے وی دا قرآن اور دوتا او کتا قرآن نوی بن کرے نو دے ٹول مخلوق بدا لی دلے وی نو اسم دا فرشتے رازی قرآن تا کینی گوا گی گلی و اغا صحابو دا کرامت خاوندانو اغیب لی دل مونگ لی دلی نشو نو دا قرآن شریف تلاوت دا بکوائی دا ضروری نہیں. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پہ یو حرف لسنے کے دا سے مو آئے
چې الف لام میم یو حرف دی، الف لام میم درې حرف دی. لکه بیضاوی خو لیکلي چې دا الف درې دی، لام درې دی، میم درې دی، نه شو دا ټیک ده چې الف لام میم کې دا موږ مقطعات وایو، بېشکه دا نه حرف شو، لیکن مراد د دې نه هغه الفاظ دي د الف نه چې هغه د تلفظ کې استعمالېږي. قال کې د قاف او د لام په منځ کې بیا یو حرف دی. مسمیات او مدلولات و دا زمونږ دا طالبان دی، نو درې حرف دي، نو درې دیرش نه کې په یو الف لام میم زو نه کې جو لکه یو الف دی وي، قال دی وي، د قاف او د لام په منځ کې الف دی، قال ل دی وي، لس نه کې، ما دی وي، ما میمو، لس نه کې. بعضې دوستان څه وایي؟ دشمنان خوشته ده قرآن وایي چې د قرآن په لوستلو کې اله ثواب دی چې په معنا پوهېږي، او که په معنا نه پوهېږي نو ثواب پکې نشته. خا اوس خلک د تلاوت نه منې کې هلکه تاسو په معنا پوهېږئ نه، نو چې نه پوهېږئ نو تلاوت به نه کوئ، ځکه چې ثواب دی چې څه نه کوو. نو عوام خو باړو تلاوت نه کوي، په معنا نه پوهېږي. مولیان خو د خپلو درسونو نه ګار نه دي، نو تلاوت به څوک کوي؟ یاد وساته که په معنا پوهېږي او تلاوت کوي خو ډېر لوی ثواب دی پکې، ډېره غټه فایده ده پکې. خو که په معنا نه پوهېږي او تلاوت کوي نو بیا هم پکې اجر شته. من قرأ لفظ راغلی دی مطلق دی که عربي دی او که عجبي دی. او دا تا چې کوم ما درته وایي چې رسول الله مبارک فرمایي چې من قرأ حرف من کتاب الله فله به حسنه، بیا وایي الف لام میم چې دی نو دا دیرش نه کې دی په دی. داسې مثال یې ورکړه، داسې مثال چې دا الف لام میم په معنا دیرش نه کې دی په وینا، او دا الف لام میم په معنا مولیان هم نه پیږي. حضور پاک دا مثال ولې ورکړي؟ الف لام میم هغه شعر چې صرف د الله او د رسول په میانس کې راځي، صحابه په معنا نه دي، مولیان هم په معنا نه دي پوي، دا ټول د ګومان معنی کې پتا ولګي دا که په معنا یې پويږي او کنه پويږي او تلاوت کوي نو الله به اجر او ثواب. دا مطلب نه چې په معنا ځان مه پیوا، په معنا ځان پوي کا او کنه در دي معنا او د تجوید مطابق خشت خپل تلاوت دی او که الله به اجر درکړي کولې کوه. موږ له تلاوت هم سم نه راځي. الحمد لله خیر غلط شو، رب الغالمین لکه عین او غین فرق. نو دې باندې ځان پوه کې په قرآن شریف د تجوید مطابق د قاریانو نه زده کې قرآن شریف. حضرت حسن بصری سره وایي د شپې د قرآن شریف تلاوت کاوه، شپې د قرآن تلاوت وکي او سر را پاسه نو خله به د الله د قرآن پر رڼا روښانه وي. واه واه، نو دې خلې نه به دروغ نه خېږي، بیا دې نه به کنزل نه خېږي، او که مولا دې نو د دې خلې نه به رڼا وځي او مخلوق ته به فایده ورکوي. د شپې وي تلاوت کوي د قرآن شریف. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په سونه تلاوت کوي. دا تاریخی خبری دی، دا ثابتی خبری دی چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دو رکاتو کې دو دل قرآن شریف ختم کرده. پر رمضان کې به یو شپه ختم نه کول، او امام شافعی رحمت الله علیه شپه ختم نه کول. دا خو عبدالفتاح ابو غده خپل کتاب په دې لیکلی، ما سره شته که څوک یې کوي. لکه وی حضور پاک خو فرمای عبد الله ابن عمرو ابن العاص ته کده درې ورځې نظر به قران نه ختمه ټیک ده، هغه شفقت دی، هغه حرمت والا منع نه ده نه چې ګنی ګناه ده پکې، چې ګناه وه حضرت عثمان ولی پاک دو رکعاتو کې ختم کړ. دا د امت باندې شفقتی کې دا چې چت باندې مې سملې چې دیوال ته تاونی، نو قسم لاستې ګناګاری کې نه پتا شفقت چې اصله چت باندې دیوال نشته او خبره کوته کې لاندې ورته تو چې د قرآن شریف د په دروازو نظر خلاصې نور حقوق به درنه پاتې شي، ستړی به شي، ستومانه به شي. نو بهتره دا ده چې داسې مه کوه، خو که یو سړي کې طاقت وي لوستلی شي بالکل نه لري. بعضې خلک دې پورې خندا کوي، امام صاحب ډېر لوی سړی دی خو دا خلک پرې دروغ وایي.
چې دونه خطونه به کول او د کولی شو او فلان فلان یعنی په یو عجیب انداز د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سپکاوی کول. ترغیب د پاره داسې الفاظ استعمال شي چې د خلکو قران ته رغبت او شوق پیدا شي. نو ته ولې په داسې خبرې رد کې ولې داسې خبرې کې؟ او حضرت د امام احمد ابن حنبل رحمت الله علیه زوی دی د احمد ابن حنبل اراوی دی وی زما پلار به په شواروس کې درې سوه رکاته نفل کول او قرآن به پکې لوسته رکاته نفل او قرآن به لوسته. امام شافعی رحمت الله علیه یحیی ابن معین دا لوی علما دی او احمد ابن حنبل درې واړه په یو ځای کې ناست یو مجلس کې چا بوتلی یو ځای ته نو یو درې واړه جمع شو. امام شافعی يحيى ابن معين او احمد ابن حنبل شپه تیره شوه نو سارې یو بل ته کارګزاري اورله واوره چې شپه کې تاسو وکړل ابل وي تاسو وکړل ابل وي تاسو وکړل کارګزاري اورئ. نو امام شافعي صاحب ورته وایي وی ما خو بیګا د قرآن شریف تلاوت وکړ او دوه سوه د دین مسلې مې د قرآن شریف نه راوېستې. ګوره سوچ سره تلاوت کړ دوه سوه مسلې مې راوېستې. یحیی ابن معین سوی وی ما بیگا سوچو که در رسول الله مبارک پا حدیثو که وی دو سو احادیث میں دا پیغمبر علیہ السلام اغرو استل چی حضور پاک ندی ویل و خلقو پی دروغ ویلی دی دا سوچ میں احمد ابن حنبل ورد سوی وی ما چی سکی ناستم تر سبا خطو پوری میں ٹول قرآن شریف ختم کرده تلاوت شوق وای شوق سره تلاوت کول. امام بخاری رحمت الله علیه هغه به د نیمې شپې نه پس چې پابه سیدو نو د قرآن شریف تلاوت به کو څومره لوی سړی دی. لیکن نن سبا خلک مزاح کوي دا نیټ او فیسبوک دا ډیر خطرناک شی دی. دا ذهن کې واچوي زمارونو نن سبا که داوی چې دونه تلاوت پلان کی کو دونه تلاوت پلان کی کو فدیم پویو نو هلته څه چلې کړي په نیټ بې راوستي د هغه مولا هغه خبرې به خلکو ته ورمخ او سره چرخی به پرا کېږي او خبره د هغه مولا چې وکړي نو وتره خندا ولا کې نورې خلط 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 وای وای خاندي دی مولا خو نن د یو مولا دی هغه د یو ولي د یو نیک انسان یو کرامت ذکر بعد یو لیا و نخار یادو ساته د پیغمبر نه کدا سه کار خکارا شو چې هغه د عقل خلافی د عادت نه لري هغه د معجزه وای او کدا یو نیک انسان نه دا سه کار شو چې هغه د عقل او د عادت نه خلافی هغه ته کرامت وای. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ناس په مدینه منوره کړي او د میاشتو په مزل ساریه لګلې او ساریه جرنیل د دشمن مقابله لا او اغه ساریه جنگ کو اغه ساریه او عمر په منبر د مسجد نبوی ناسته او आवाज ورک یا ساریه تو اے ساریه الجبل الجبل غر ته وګوره غر نه ویریګه غر ته متوجه شه چې ساریه دا आवाज ووریده وی والله انه لصوت عمره وی قسم په خدای چې دا خود عمر आवाज دی لخر ته وی ال دی غر ته متوجه شه چې غر ته متوجه شو د غر نو په پشا دشمن را روانو حمله په وکړه دشمن له شکست ورکړه کو عمر دا आवाज نه وی ورته دی ودا خیال نو ټول لخر به تبشه مسلمانان نو چاوی عمر دماغ جوړ کمزوری شوی دی ځکه ساریه خو د میاشت په مزل لري دی دوی وتر دی نه اوازونه کوي خو هیبت نا کو چا بغد نشو کولې چې ساریه واپس راغ چا دې تاسو کو په پلان کې ورو ستاند سو واخیر سي دې وا وي او سو وي عمر आवाज را کړو عمر ناست د مدینه منورې په منبر او د میاشت په مزل لري لخر ویني او आवाज ورقیه غا आवाज مرترسي دې ته کرامت وایي دا اقل نبار دا خبر دا عادت نبار دا خبر نو که یو مولا دا سه خبر کوي او دا یو نیک سړی کرامت ذکر کوي دی بس چلو کی دا غ مولا आवाज برا ولی خلکو ته ویو ګوره درو جنتا اقل دالی او بیا با خلط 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 یا دو ساتا اے فیس بک والا اے سالما
اې د دین دشمنه، اې د قران دشمنه، اې د پیغمبر د دین دشمنه، دین پورې خندا مکوا، د اولیاء او کرامت پورې خندا مکوا، د نیکانو د خبرو پورې خنداګانې مکوا، هغې نه مذاق مه جوړوه، الله به دې رونیسي. او نن سبا هغه خنداګانې ورپسې لګئ چې هغه د کافرو خنداګانې دي. کافرانو چې ته په فلم کې خندلی دي، کافرو په فلمونو کې خندلی دي، هغه د کافر د فلمونو خندا دې پورې ولګئ، خاندي ورپورې، دین پورې چې چا استهزا وکړه او ټوکې وکړې، کافر مرتد ښه ده پې طلاقه ا دې مولیان نه لوبې کوي. ته مولی دین پورې ټوکې کې، قرآن پورې ټوکې کې، ظالمه شریعت پورې ټوکې کې. او بعضې داسې ظالمان دي په دې فیسبوک باندې چې زه به یو تقریر وکړم، نیم به کټ کې نیم به پرېږدي، خبره به نیمه راوالي، زما زما به نیمه راوالي. او په هغې پورې وګوره کنه، دا خبره سپېره ټوله واوره کنه، ولې ظلم کې زما خبره په نیم، یا بل ملا یا بل ملا په نیمه کې دراوا نشته. قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي واوره، لا تقربوا الصلاة وانتم سكارى، مستمن دې کېږي په دې حال کې چې تاسو په نشه کې اوس یو سړی دا سکارا ته حذف کی لر کی، او لا تقربوا الصلاة مستمن دې کېږي، معنا غلطه شو کنه شو، د قصی به زما تقریر د بل ملا تقریر به یو رکوټ ټکی به مونږ ویلي سبم ویلی چې د قرآن شریف تلاوت م کوي چې یاره تاسو په خوب دل درځي، نو دا یو ټکی به د خوب والا کټ کی او وای بچي پلان کی مولاوی ګوره کنه د قرآن شریف تلاوت م کوي په نیمه کې به کټ کی ابو لا پسې به مخ باندې به ولا سره چر خیر راکاږي او پورې به خلک خندي. ظلم دی وکړه، زیاتی دی وکړه، په دې مولا دې دروغ وې، خیانت دی وکړه، دوکه دی وکړه، د خدای ظالم او د خدای دشمنه. تا ته مخکې د حدیثو کتاب پروت دی او دروغ وې، دوکه کې ځان په دې اوچته کې د بل ملا سپکاوی وکړه. کم مولا چې په فیسبوک داسې خبرې کوي چې زه ځان اوچت حساب کوم او د بل عالم سپکاوی وکړم، د ده نه غټ بدبخت او ظالم بل نشته. ته څه کې خلکو ته حرام وخایا چې بربر مګر دی، خلکو ته حرام وخایا چې زناکاری مه کوې، د خلکو اصلاح وکړه ظالمه، خلکو ته دوا چې شرکیات مه کوې، خلکو ته دوا چې بدعات مه کوې، خلک پوهېږه په دې رسوماتو په دې خرابو چې دې نه ځان وساتې، خلک پوهېږه په دې چې هلکان او جینه کوې بربڼ یو ځای مګر دی، ادې پرېښودل نو په مولا پسې ونښتې ظالمه. په مولا د خلکو اعتماد ختمې، مولا سپکې د خلکو په منځ کې، او د ډمانو خلکو خندا ورپسې لګې، خلط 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 چې چا هم د علماو اهانت او توهین وکړه واوره، او د دین سپکاوی یې وکړه، او کرامت یا معجزې پورې خندا وکړه. زه ورته ثابتوم، ماله دې راشي، زه ورته په قرآن او په حدیث او په سنت ورته ثابتوم، دا کافر دی، دا مرتد دی، دا د شریعت نوته دی. د دین سپکاوی کې دا ډېر لوی ظلم نن په فیسبوک شروع دی. زه به یو خبره وکړم، نوم به د چا وانه کړم، ټولو ته وایم فیسبوکونو مولیانو ته، زه به یو خبره وکړم، زه خو داسې خبرې بعضې وخت وکړم، زه له چا نوم نه لمه، ولې زه ریا نه کوم، د چا سپکاوی نه کوم، عامه خبره کوم، د چا نوم نه لمه، عامه خبره کوم. چې دا چې نو ابا څوک څه جلبه وکړي، زما بیان به دلته ولګي او بل ملا به راولي، هغه کې به هغه غلطي وي، وګوره په درد کې خو هرشي ما په هغه رد نه دی کړی، زما هغه بیان به راکټ کړي او بل ملا به ولګي، وګوره کنه ما به ویلي چې داسې مو آئے او داسې بل ملا به ولګي، دا پلان کې په هغه رد دی، دا هغه اپریشن دی. ما خو په چا مخصوص نه زاید کر کو، زه خو عامه خبره کوم، زه خو وایم چې څوک د بخاری مبارک او احادیثو ته منګلت وي او دروغ ورته وي، نو دا ظالم دی. اوس به ته زما دا بیان راولې، نو بل سړي سره به ولګې، نو وایي به چې دا هغه پسې دا خبره کړې، هر سړی کې دی لاندې، هر سړی کې دی. نن فیسبوکونو تبای جوړه کړې، مولیان هم غرق دي، مولیان په فیسبوک یو مولا د یو تصویر باندې چرخه راکاږي، بل مولا د بل په تصویر چرخه راکاږي، او عوام په کمنټونو ورکوي شرمول جوړ دي. ابي شروع فیسبوک خلق تبا کړ، په بار ملکونو کې بناستي دوه کسه به ته مخامخ ناستي، دوه کسه
او سپیره به قران شریف په آیاتو نه اعتراضونه کوي او د پیغمبر په حدیثو به اعتراضونه کوي. د دین دشمنی شروع ده، د قران سپکاوی شروع ده. مارونو د دې خپل بچو اسلام کوي، ورته مولانو وسوک کوي، دا چې څوک په فیسبوک دا لوبه کوي دا که مولان دا غي وسوک اسلام کوي. او سړی به د علما او کرامت ذکر کی، د اولیاء به ذکر کی، د پیغمبر معجزات به ذکر کی، نو ستا عقل وته نه رسی، ستا عقل کې سوټې پرتې دي، نو ته به پورې خنداګانه کې په فیسبوک به وله دم راوباسې نو دم به پورې خلتېږي. خدای نه حیا وکې، د خدای نه یاره وکې، د علما سپکاوی مه کوې، د خدای نه حیا وکې، د بزرګانو د اولیا سپکاوی مه کوې. دام ویما چې دا من غلط خبرې مکوې، چې یو خبره ثابت نه په کتاب کې دا ځان یې مه جوړوې. دام ګناه ده، په کتاب ثابت نه ده او دروغ ده، نو دروغ ویل هم ګناه ده، هم ناجایز. بهر کې زمانونو درېیم څه دي، د قرآن شریف حق بل ترجمه باندې ځان پوه کې، تلاوت ته پس په ترجمه پوه کې. زمون په دې اردو کې لومبه ترجمه شاه عبدالقادر رحمت الله علیه کړې، شاه عبدالقادر په الله خط دې مونږ را لګړې. هرکه زه تاسو یو مثال درکړم، یو سړی دوی په سعودي عرب کې او دلته پلار ته خطر لګې چې بابا ما له دغه را لېګا د چار صدې سپلې را لېګې او د نیسات نسوار د خیش کو نسوار را لېګې. زمون خدا بچو دې د خیش کو نسوار یا د چار صدی په خوا یو ځای کې یو اخبار اوس خو نشته اخبارونه کې لیکلو چې روزانه په چار صدی کې 15 منه نسوار جوړېږي. وای وای نو نسوار او څوک یې لا پس پیمو کېچې چې نه نسوار هلکه دا ستا را سپېمې دا د نسوارو خوټکڼی ده. موږ خو چې سپېمو کې پوټې اوبه ونخلي نو بیا هم سا نهدي را ځي او دې سپېمو کې دامره ګپ راولې برې راکه کې په دې بل سپېمه کې برې راکه کې. یو ماته وی وی دې کې چې کومه مزه ده کنه، وی ته خدای استعمال کړه چې په هوا والوځې. مې زه په ځمکه خیمه هوا ته بشیر جان دې په هوا والوځې. موږ له ځمکه خا ابا دا ما اورېدلې دي ګورې، وی اوس بعضې نسوارو کې خلک بادان ټکې او غوزانو چکې پکې کوي. من د غوزانو په دمو چکې تحصیل نه مونو او تاسو ظالمانو په نسوارو کې ټکوي په چونډه کې اچوي نرو لیگی در تا چه مال سپلی رو لیگی تا خطر آواغش در زوی رومال دیگی دی بند که او خکل خوشبو دی پیولا گولا او خکل دی که او الماره که دی که چا تا دیو نسان دیشتی او ایدا بابا او خیار دی که قمقل دیو ها؟ قمقل دی او خیار خود دیتا وی که پردو پیگی نو پخبل را آوالا و گورا چه دی زوی میسه دی کلی او که پخبل نه پویگی نو چه در سکول استاس تا کینا میرا چه زوی می خط دیگلی سیلی کلی او تا خپل ماره کې راو غشتو سنبال دې کړ نو جزوې سه مو د پسرا چې بابا جی زما خط ته راغلی او بچي څه چل دی خو ما زویات ماره کې خو درې کله کله راله مخ کولو مې خوشبو مې په پورې کړې. یا رب بابا ساده سړیا ما مو سپلې پکا مې چار ساتې د خېش کو نسوار مې پکا د بنو نسوار مې پکا خامتا مې پکا خا بچي دقه سے بد قیامت پر رب العالمین دا قران دا دی خط تا پوس کے چې ما خط در لے گلیو دا چا پا ذریعہ دا رسول اللہ مبارک تا دا جبریل علیہ السلام پا ذریعہ رانا میں در لے گلیو نور نزل من النور بواسطة النور الى النور لیخرج الناس من الظلمات الى النور ملا لے گلیو سدی کړی الله ما خو راغشت رمال می تو کړو ٹھیک شو ثواب پکې ما خو عزت کړو ٹھیک شو ثواب پکې ما خو خپل کړو ٹھیک شو ثواب پکې نور سو نو دا چل می کړو ما پتا نه لري کی بعد سې زنه غوښته ما خو بعد سې زنه غوښته تا په څه کل کړې زه خو هم خبر ما خو عزت کړې نو دا قران په ترجمه دان پکې وره ښا شیخ الهند مولانا محمود حسن رحمت الله علیه شیخ الهند اسوی شاگردان و تکین استل و سیب داسی او عمل بخای جتا پی مطمئن
شیخ الهند هغه کس دی چې د هغه په شاګردانو کې څوک دی مولانا اشرف علی تانوی شاګرد. شیخ الهند هغه کس دی چې مفتی کفایت الله شاګرد دی، مولانا الیاس رحمت الله علیه شاګرد دی، مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه شاگرد دی، انور شاہ کشمیری شاگرد دی، مولانا شبیر احمد عثمانی شاگرد دی، د مصنفین استاد. او شیخ الهند هغه کس دی چې په پاکستان او د انډیا د تحریک آزادۍ د انګریزانو د تحریک آزادۍ سرخیل دی. او شیخ الهند هغه کس دی چې د مالټې په جیل کې قیدو او کافرانو بشاډونه ورکول. او دا حدیث لوی استاد اسوی وی پسم مطمئن تا ہڈی نیک اعمال کڑے دی، دا انگریز خلاف دی جدوجہد کڑے دی، قید و بند تیر کڑے دی، در سن دی کڑی دی، دا حدیث پسم مطمئن وی پیوسید نی پر علی نوی کو شاگردانو مجبور کنو وی پیوسید وی سر وی شاہ عبد القادر رحمت اللہ علیہ دا قرآن شریف په اردو کې کومه ترجمه کړې ده، هغه ترجمه خلکو ته اسانه کړې ده په دې مطمئن انا که الله د قیامت پر تپوس وکړي چې محمود حسن څه دې راوړي دي، نو زه په دې عمل مطمئن یم چې الله د عبدالقادر شاه عبدالقادر ترجمه اردو کې کړې وه خو لږه سخته وه، نو ما هغه د قرآن شریف ترجمه لږه اسانه کړه چې خلک په قرآن پوه شي. اے اردو والا معرف القرآن والے دم شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ وګورے اردو کی شتا پختو کی تفسیروں نشتا غنا والے وګورے او دا قرآن کو مانند دان کوئی کہ او خدا قرآن سره خپل لگا او پیدا کی. چلورم حق سری عمل عمل ہاں راجے کرے عمل لدے دا قرآن کی کس نیک سو اللہ غفتی لگی تصالحات وی عمل پیو کے وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه ذا قران انتبهوا کے وهذا القران يهدي للتي هي اقوى ذا قران تا پنی غلار و برابر ہے تا پر شریعت پر برابر ہے تا پر صراط مستقیم پر برابر ہے تا لو رسول تا برابر ہے ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات او اغه مسلمانان چې په قران عمل کوي نیک اعمال کوي اغه لزیر ور کوي چې ان لهم اجرا كبيرا چې تعالی به خدای لوی اجر درکړي عمل وکړي په قران زمارونو سیا خبره وره دنیا به په دې خپل ملک پاکستان ته وګور عمل ستانه جلا بدل درشي مم دا خپل بچی قیمتی بچی تباہ و برباد پلارانو تا امیندو تا بے ما خبا کیا گیا دا ما پا خبرا دا ما خبری دا اسلامی دا پنزوس تو روپو بوٹے دا گل پا میلا کی تاسو والے سونا خیالی سا دا سلو روپو بوٹے والے او پا گملا کی او کرے سونا خیالی سا تے او با وطا چے سرا وطا چے خاختراشی کے اچرا رنشی دارو ورطا چے سارا ما خام دیتا ہوئے او دا اربون روپو زوے دیتا با او برباد کا اوزایا دے ارے خیالی سا چا تا دیزان نمانزل سارا پانا سو چا دا چلو بچے مندو تلاوت تا دیکینا نو چا بچے قرآن رو عمل دی پیونا کر سدی و سارا اپلا سدی اپلا بربند نن جنا کے بربندی گرزی نن پیغلی جنا کے پیونستو پکال جنو کے لکانو سر یارانی دوستانی و بربندی گرزی رو باسے دا اخپل بچی مدرس ہوتا دا میاشتے دا مگد داخلو پا اخپلو بچو رحمو کے خودے تاو گورے خودے تاو گورے پا بچو رحمو کے خودے تاو گورے پا زان رحمو کے بچی مدرسو کے داخل کے دا میاشتہ مونږ د سکول او د کالج او د یونیورسيټي خلاف نه مونږ هم د دې ماده ویلې لیکن مدرسه د بچی نه عالم جوړای مدرسه ستا د بچی نه قاری جوړای مدرسه ستا د بچی نه حافظ جوړای او ورشه نن په یونیورسيټو کې وګوره نن ستا یونیورسيټي داسې پیریډونه پکې مقرر دي د سرکار د طرف نه په یونیورسيټو کې چې ناچ او ګانا ستا جینکو ته ښایي نن وګوره ټیک ټاک ترې پکې بل شعر راغی ټیک ټاک پیژنه کنه غږ نه کوي بشیر جان پیژنه
چوک در دیرا دیرا مخلاص او بالکل در نظر در گناہ اخلاص دے ٹک ٹاک وزر ہے بل سے شیرے لگا جو دے باندے نن سر آوان دی نن پدے کی یو جینے زان تا ویڈ یو دا غلا گولے دا کیمرا او پاگے کے گڑی گی بربند دا او شہرت ورگئی خلکولا او پیسے پہ گیڑی نن پاگے کے ما شما جینے دمرا دا لسو اتو کالو جینے گڑی گی دنیا و تا تماشا دا نن پاگے کے الگ او الگ جنسی تعلقات خکارا کئی دنیا و تا تماشا دا نن پا اغی ٹک ٹاک کی پیونس تو پا کالو جنو کے دن سنے کی گی دا جینے کو دا لکانو گڑ وڑا او دنیا ترا وڑا خلکو تا خی چیز پاکستان قوم دم قوم دے داخل خلق ارون ابل اور سوا کے اشوا پٹک تاک پر سر بار پسوات کے لگ تماچرا واغشتا او خلکو تا خی چیز تماچرا او زد دیو کارنامہ کو ما چیز ما ویڈیو خلق تو گوری او الکان والا ویڈیو جوڑی او پزانی ڈس کلی دو لاندی را پروتی رو مل شوی خودکشی خود کو شیخ گناہ نہ خبر لکہ جو یا ملی دی کری اچھے کم و تولالو ظالمان اگر یہ تا پتہ نہ ہو چھتا ماں جڑا کر نن بل پا ترون بیگا بل پا چھتا پا دغے ما تا چھوئی پا لاہور کے دکھا چھتا پا پنجاب کے یو سڑی خودکشی کری دا ٹک ٹاک ہوتا کرو دی ویڈیو دا نوے لکانو تا خی کے تنگ شدہ چل گا تا تصویر با پا دنیا کے خور شی وہ بھائی پلان کے جو میاش با اوزا لے گئے دے تر چام خیال اند جنہ کو پڑھ دا ختم درش اسلام آباد تولا ورطا لارشے لپٹی نشتا پر دگونہ نشتا پتلونوں کی گر دی ٹیٹ جاما ٹیٹ پا جاما خودے تر گو رہے جنہ کولا ٹیٹ پا جاما جنہ جو جو ہے دا غیر اندامون خلقو تا خائے ٹیٹ پر دگ ٹیٹ کمیس گناہ دا گناہ دا گناہ دا حرام دی دا پیغمبر دشمن دا خدا دشمنی دا چیر جامعے چیتا تر دا بی بی فاطمی وارثا شا اے بچے اے لوری دا بی بی فاطمی وارثا شا اے لوری دا حضرت عائشہ وارثا شا اے لوری دا امریکی او دا انڈیا دا دم وارثا کے گا تالو خدا خکل شکل در کرے تالو اللہ خشت خکل پوز اس پیمی در کرے دی او خکل مخی در کرے دی دا خدا دشمنی کے نن کنا کے پٹک تاک دانسو نا کئی علاقان و دا گوری دا غوک گناہ دا سترگو گناہ سادی و خطا سبک ہے چی کم سڑی بدکارے کی مبتلا دی دا غوک او دا سترگی یادو سات ہے پلم تا گوری دم توپ تا گوری ٹک ٹاک تا گوری او دا دن سا او خطا رب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا غی وقی ایمان دا دن اوچتی لکا دا اوریاز پہ برا پا سوری پشان دی اوریاز پشان اوچت شوی بی چی دا گناہ نو دی اگا ایمان وطا واپس را دی نو کدا غی وقی تمر شی بیمان دا پا کم طرف خلق لگیا دی پا موٹر کی دانتا دم توپ لگو لی اکسیڈنٹ شو شہید شو فلم تے قتلو مل شو شہید شو گنو گناہ من کو دسترگو گناہ من کو دا جبی گناہ من کو دا زل سوچون گناہ من کو پٹے ٹاک باندی پردو جینا کو ڈم توپ تا گورو خور لور مرو اس تا خلق و مخ کے گڑو خد مرو اس تا خلق و مخ کے گڑو پیسے پہ گٹے ای ظالما ای دا خدای دشمنا ای دا قرآن دشمنا پا قرآن عملو کا کشر کل کم درب تلا دول نو جوانان لکان چا سری جامع جولو چا شنی جولی تنگی درشی نسکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے نوے ویچی کم جنے دا سلو پیخی کئی د سلو پشان شکل جوړی د سلو پشان جامع جوړی د سلو پشان ادا کئی خدای دې په دغه جینې لعنت نازل کی د پیغمبر وای او کم الک د جینا کو سره مشابهت کئی او د جینا کو پیخه کئی د غی پشان جامع د غی پشان لباس د غی پشان ادا په دا الکان ور د خدای لعنت شي وای لعنت د خدای د رحمت نه لری کی دوته وای نو د پیغمبر د خیر ولاد نه راوړي دشمنا دا بچی سمکے کنا دا
ټیک ټاکونه مګوره دا ګناه ده دا په فیسبوک باندې دا ګناه مګوره خدای ته وګوره دا ناروا دي حرام دي ګناه ده نن ټوله ورځ فیسبوک دی خلک یې د مانځه نه وویستل د تلاوت نه وویستل مولا مولا پسې لګیا دی طالب طالب پسې لګیا دی څوک د چا په مخ چرخی راکاږي څوک د چا په مخ چرخی راکاږي اوس دا بیان چې مې وکړه کنه اوس به بعضې بیا راوځي هلته بیا یو ډمه جوړه کړې وه زما بیان به سره ولګوي او بیا به وایي پلانکي مولا د پلانکي اپریشن و زه یو خاص انسان نه یادوم زه خاص انسان نه یادوم زه عامه خبره کوم و چې چا کې هغه ګناه وي ناپېښي که نه توبه به وباسي زه خو د چا سپکاوی نه کوم زه وایم چې خلک نیکان شي خلک صالحان شي عمل په قرآن شریف او اخیری او بل حق دی د قرآن شریف چې هغې ته حفظ وایي یاد کې رسول الله مبارک لومبی حافظ و یو لک سلیریش زره صحابه کرام تقریبا حافظان و د قرآن شریف یاد کې قرآن شریف او بل څه شی دی ورپسې بل د قرآن علم کور اوس د دې علم دپاره دا میاشت او بچې راغی په مدرسو کې داسې هر څه به خدای به دښکل مې پلان کې مولا کې دا چې پلان کې وروره مونږ خو مونږ د دې معاشرې نه مونږ هم جوړ یو د دغه شپیو نه دا څه پکې کوټ دي او څه پکې شملې دي او څه پکې سوچه غوړي دي مونږ د دې پیو نه جوړ دي مونږ تاسو ډوډۍ خورو د دې معاشرې دا مونږ جون تاسو سره دی زر بو یاره جی پلان کې مولا د حضرت عمر صاحب صفت کوي او هغه شی پکې نشته نو مانا حضرت عمر جوړه نو ته ځان ابو هريره جوړ کړه تر سوار له سمې صدې مسلمانې او ما ته د پیغمبر د صحابو نقشه مخ کې کړه زه مانا د خدای هغه جوړ کړه او تا نه خدای د پیغمبر د صحابو په نقشه قدم جوړ کړه بس هڅه به ټیک شي نقطه مرو بس سل فیصد اس څوک نه چټی کېده شکر دې مدرسې نه کې روزي نیک خو بای کنه عالم بای حافظ بای که دا خدای دا یاری نی دا خلق دا یاری با دا گناه نزان سر دی مارون او پا روڑای ما یاری گه روڑای دا خدای بناس کرد یو دری سیزون رو کاورد تیر دی نزان و ساته یو دا خواهشات و نفسانی او نا دا رو کاورد دی او دویم خراب ماحول دا دا تک تاک مکتاک رسن جوڑی گی دا دا غلط ماحول دا وجه نجوڑی گی الکان یو بل سر ناس دی او لارو کسو کی و پوجرو کے او ویڈی او گانی جوڑی او گڑی دمان شو خلق جنہ کے اول کان پا یونسٹو کے پا کالی جنو کیوں گورے ورشا الک دا جنہ لمن پوری لسو نا پاکے جنہ را پاسی دا الک پا لمن پوری لسو نا پاکے الک راضی جنہ تا بیج لگئی جنہ راضی الک تا بیج لگئی یو بس سر یو دیل اوڑے خوری مٹی اخکار دی افسوس دا جنہ کے الکان پا سویمنگ پول کے یو بل سر یو زی غوٹے و یو لان میں او دا یو بل سره یو ځای په بازارونو کې شپې کوي دا مې دوست دی دا حیات هم پلاړه ماحول ښه کې او بل د دین نه لرې والې به نه کوي لوی نقصان زموږ د منافقانه رویه ده چې خبرې راشي زما د مولا نه مضبوط ایمان دی چې عمل راشي اسم نشته د مارونو د خبرې زما باندې پوه شوې دا د قرآن حقونه دي دا میاشت د مدرسو د داخلي ده او بس یو یو بچی علم ته حافظان ته جوړ کړه عالمان ته جوړ کړه په ډوډۍ مه یریږه ډوډۍ چا په لاس کې ده او د دې ټیک ټاک ول مزان صادقا تاسو زما مقتدیان یې زما خبره به منه انشاءالله اوري او چې څوک زما دا خبره اوري دا بیان زما بار ملکونو کې خلق اوري ټولو ته زما دا درخواست دی چې د ټیک ټاکونو نه او د غلغلو ویډیو غانو نه او د غلطو فلمونو نه او د ډرامو نه او د دې خود تصویرونو نه د خپل سترګې محفوظ کړي د الله قهر او غضب له دعوت مو ورکوي.